زما سره په خبرونه کې موجوده دی شهید الله ارمانی ورور، ډېر یو سپیشل پرسن، یو ډېر شایسته انسان، یو سوشل ورکر هم دی او سره سره د یو شایسته شاعر هم دی. نو ګلو به تاسو ټول له مخه شهید الله ارمانی ورور ته په خبرونه کې شرغ لاست وای. ډېر شکر ادا کو اپیټیو بلانم، ډېر شکر ادا کو چې مستلته اتوی مرته چې زړه راځم، زه ډېر خوشاله یم. یو جهان مننه جی ګران کتم کو یو بل رازو به د میلما په لور باندې چې زمي سره سعید الله ورور چې ډېر شایسته ورور دی او ډېر باهمت ورور دی. د پښتنو یقینا دا ورونو چې دا رنګ سپیشل ورونه چې دی یا خوان دی چې دا غي اوسله ده بڑاو کړه دور دی ډېر غټ نوم دی، د ډېر شایسته ټیک ټاک هم دی. ما زه خو ټیک ټاک ما فالو کړی، زوام تیم فالو کړی. نو د ټول لمخه سعید الله ورور خواته راځو. سعید الله ورور ته ما ته دا وایا چې دا دومره شکل تا وکړي، دا دومره مهنت، نو د دې په دې کې ستاسو سره چا مرسته کړې ده یا نه؟ د خپل جدوجهد، خپل همت، خپل حوصله دي. کور ودم بالکل ته ډېر ښه خبره وکړه. اوس پورې خو ما چا د خاص دغه نه دی کړی چې مطلب ما سې مدد کړی دغه کړی. زه خپل په کوشش باندې زه دغه کوم. ما اوس هم د مزوري په زما کاغذن چې د مزوري سبسکرپټ مې دی، شناتی کارډ مې دی، دا زه پټ کاپی یعنې مطلب ویلچیر بروري کې مزوران سکول دی هغه کې، یا په بیت المنس زه د راوباسم زه یو مازور ته ورکوم. یو مازور ته مطلب خپل سوشل ورکر مې خپل هم سوشل ورکر بالکل د اته د نیمه ور کړی دی. ما حساب کړی دی نه می تصویر ور سره خاص دی نه می ویډیو ور سره جوړ کړی دی، صرف د الله لپاره. دا زرا او بس خدمت خلک بالکل، دا زرا او بس مزه خرڅول يم سم 15000 روپیه به قیمت هغه و خو هغه انسان صرف د دوا ده دا چې چنج لیته ورکه یو الک ته ورکه. زه د دوا د نیمه و د نیمه راځل دی دوا د نیمه په خل زرغونه خورکی را کړی دا غم ډیسیبل ده کچې فایل دلې یا نامه سره دلې کوټه آنلاین ملګری ده. نو ما دوی دانه هغه را کړی. ما تقریبا درې دانه انجن تور کړی دي ماشاءالله، شپږ دانه لیک پنځه دانه مال کوان تور کړی دي. نو مرسته تاسو سره څوک نکي تاسو ورني مده تاپ کې ته یو چا مې کړی یو چا بیا هم دا خو یو ډیر غټ حوصله غواړي، یو ډیر غټ دغه غواړي. څنګه مطلب دا د جذبستا کیسه د سوشل ورک کې دا ما خپل مزوري په ما کې مطلب مات معلومیږي د ستا پاور دي، خپل مزوري خپل پاور جوړ کې کمزوري دي نه د ګړل ګنه مده کړل زخ دې مت څنګه کومه تا زموږ میس ولا په بروري کې هغه زه ډیر شکر هغه زه د ځګی تر رسیدلې ما غیر رسوله هغه ما ته ویلې ته په ژوند دوه کار نه کوي ملک ته څنګه په 2009 خبره ده. هغه ما ته ویلې چې ته به یو چاته لاس نه نیسې ګوډ یو بم ځان نه ماوي سکه دا هغه میس نوم نه اخلم شاید سنختس. هغه ما ته دا ویل مطلب ک ځان چاته لاس ونی وی الله سدي الله ته ونسم بندت يم ونسم بشک اور دغ مایسی مایسی د الله در کړي مایسی کفر دی بشک مایسی کفر شي چې دی الله در څخه سي بشک. نو په دې باندې شکر د الحمدلله غد وی خبر ما په زین کې دی دا شتګل ز کوم دا د جاوید پردی غا دا د ما ویل مو ستا شسته شسته درامې هم ستا په یوټیوب چینل ماشاءالله تلری زما غو زم دونه کامیاب ني سمره چې ستا فالوورز ستا ویورز یقین وکه ما پروندند زلا جله سلام مال دا خو ما سلام مختلاړي بالکل دا درامې چې دی بي کي ټي وي می جو کړی دی. نو دا زما درې سلور دی ولا نورم دی دا می زه پټي بولانس مطلب دا درامې دا کتلې دا زمي زه کښنه کښنه د سینونو زده کوم مطلب دا چا سم جای سوي چم ځکه قبضه سويږي څوک دغه سوي هغه بیا مطلب هغه ویډیو بیا می جوړ کو هغه مطابق بیا په دا یوټیوب باندې ورکو. ته خبر ته د شش ځوانانو سره مخه بس نو دا مور ته ته خو یو سپیشلټی در کړی دا مور پلر دوا دا سپیشل پرسن مور پلر دوا دا بس نو ستا مهنت هم دی بالکل. ګل غتن کو دا سعید الله ورور چې دی یو رول ماډل دی دا ځوانانو لپاره چې خپل حوصله بایلی دا سټین علي ته روخ کی نشو خوا ته روخ کی یا پتړو ناستي یا مطلب اغلاوی کوي جرایم کوي دا دغه نه واړي د سم ضرور ستي لپاره یو رول ماډل دی چې دی ام اکټر دی هم دی شاعر دی هم دی ګلوکار دی او ماشاءالله سوشل ورکر هم دی پر دا دغه باندې سوشل ورکر ورکینګ کوي. نو باید مش د ته وګورو او لیش سبق حاصل کو یاد مننه کوم کورې ودان دا بل بلستر چې له ولې ته ډېر څه مجلس وکړي لا سړی الله ته نشي وڅه ته نه نشي او څه کول پر دې دنیا دي څوک له چا سره وکړي د مرګ بعد یو معنا نه لري. نو ډېر بل نه زه به یو شی درته زمزمه کوم په دا اطلب باندې بالکل زمزمه یې کوي تاسو
رچ کل درد بڑ سن بیا زڑا بل کگے رچ کل درد بڑ سن بیا زڑا بل کگے پس مرگ سی پتن بیا زما بن کگے پس مرگ سی پتن بیا زما بن کگے کبھی خپل بولے گورا سا قریب زلتا زما سا کبھی خپل بولے گورا سا قریب زلتا زما سا چیز نیو تڑلے دادا بن کرے پس لمارا گشی پتنا یا زما بن کرے یو جان بنا رہا ہے توٹ پیٹیو بولا چی موستا ہوں دگرہ بیل بولو دا یو جهان مننه نسیم ورور چې تا ټلیفون کالو کې ډېر ښایسته اشعار دې زمزمه کړې خو د مرګ خبرې مه کوه تو څه پورې ولې سړه راچې خیر وای مرګ چې دی برحقه دی در باڼو لاندې د هغې خو انکاري نه وي نو څه سر وختي مرګ دې را په یاد کړي نو خیر الله دې خوشحاله او رباد لري چې تاسو ټلیفون کال وکړئ یو جهان مننه د ستاینو کولو غه تاسو زما سره چې اول میلمه موجوده دی ډېر سپیشل میلمه دی سعید الله ورور ډېر ښایسته شاعر هم دی نو زه څه پوښتنه کوم خپرونې دي چې شي راوړي دي سید الله ورور څه شته راوړی دی اول شعر به زه د مور په باره کې درته وایم او مور په ما ډېره ګرانه ده او وایي نه مې دولت نه مې دنیا په کار ده وایي نه مې دولت نه مې دنیا په کار ده ما ته د خپلې مور دعا په کار ده دا خپل مور لپاره دی ته یقین کوې زما په زړه ډېر ارمانونه دي ما د مور د خوند لپاره هېڅ نه دي کړي ما هېڅ نه دي کړي نه مې د ورور لپاره نه مې د خور لپاره نه مې د مور لپاره مش پتا فخر کو تا څنګه نه دی کړی ته خبره ته د اغه مند زړه سپشتنه وکړي چې ځوانان دی ور نشه کوي په سټی نالی کې ماول ته مثال در کی پراته چې موړې کړي په جیلو کې باندې اغه خپل مور سونه زکلولې ده ته خبره ته څومره شایسته انسان ما ته تاول در ویل چې ته ډیر شایسته انسان د زراو ځوانانو سره د زراو زنانو سره ته ډیر شای ته زما سره ډیر به تر ته خبره نو زه دا مطلب مور د پر مطلب اوس مور زما چې زه کوم ټیم هغه سکول کې ما ته 2005-2013 پورې ما په وروري کې سکول ویل دی به دا کالج جوړولې یا به دا د مدرسې ډوډۍ پخوله 2500 داته بیا ډوډۍ ما به پرېښ ول مال نه به پخې نه جوړ څه مطلب څه مطلب کمزور کې سولې ته یقین کوي ما ورته ته به ډوډۍ نه پخې نه به کالج جوړه بس ته ما ته دغه بس ما ته زه خوشحاله یم هغه مو په پرېښه ولې یانه ګیسټیک دی شاید ګډوډ خړلې دی اوس مې جوړه یا غب زه کوړتم نه خپل کوړتم مطلب بستر ورته دغه پروتم په سیکل کې کې مستلې سم کوړته دا بیا م مورته مندان نه دی ول چې نه جوړم سلام مور باندې ډیر پریشان یم راغلی خو زه دا ویل غواړم زه د ار اغه ځوانان ته اغه خوندو ته چې به په ټیپ مور پلر چې دی د کور یو مور چې د کور یو درخته ده هغه درخته چې په کور کې کاټ کې هغه درخت کور سترنګي تاسو ته معلومیږي کم چاغه چې نه هغه ته معلومیږي کم چاغه هغه ته بیا نه معلومیږي نو زه دا وایم چې د هغه ته ما کم چې مزوري په والا سره چې دي زه هغه ته د ګور سره خاص کوم چې به د مزورانو خدمت وکړي د مزورانو سات ورکړي مش به کړ د سره یو یو او زه د کوټه آنلاین ملګری چې دی د اواز مزورانو عزت له خوا جنور کوټه آنلاین غزیا او دادی نو مان ډیرای دی اوس نو دا دا لګیا دی بای زه د نور سم اپیل کوم زه د منسټران سم اپیل کوم چې بای میچ ګټ سره یوس دا میچ مزوران ته سات راکی میچ بدا غوس یو فرض دی پر موږ باندې ټول باندې فرض دی نو خبر دا ټول د زداغه مور پلر سم اپیل کوم زداغه مور پلر سم خواست کوم چې د مزور باندې یم